رسول صلى الله عليه وسلم په علاج کې حجامم کړی ده، او دا دغه مشهور علاج دی الحجامه. حجامه په عربی کې خکر لګولو ته وایي، او خکر لګول بدن نه وینې ویستو ته وایي، پښتو کې ورته خکر لګول وایي. او پخا به دې ته خکر لګول په دې وجه کې چې پخا به دا وینه په خکر باندې ویسته، یعنی یو ځای به یې زخمي کړو، په هغې به یې دا خکر کېښودو چې د هغې بر سر به سوری و، او په هغې به چې بیا د وینه راښکوده، نو د بدن نه وینه ویسته. د هغه وینې چې دا د رګونو وینې نه وي، دا د سرمن لاندې، دا د رسول صلی الله علیه وسلم غټ علاج و، دا نبوي علاج دی. رب العالمین پکې لوی برکت اچولی. او اوس غرب او انګریزان او دې خلکو هم دا شروع کړی، بلکې ښه باقاعده خپلو خلکو ته دا وضاحتونه او وصیتونه کوي چې دا کوي، لازم یې کوي، څه موده کې یو پیر کوي، بیا یې پسې کوي، او داسې طریقه ورته ښایي چې دې کې ډېرې فایدې دي. او دا موږ ته رسول صلی الله علیه وسلم د نن سره پاس 1400 کاله مخکې خوړی. او انس بن مالک رضی الله عنه وایي، وي احتجم رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم حجامه کړې وه. دا روایت په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. حجمه ابو طیبه، کم کس چې د هغه د بدن نه دا وینه ویستې وه، نو د هغه کنیت ابو طیبه. نو رسول صلی الله علیه وسلم بیا امر وکړو چې دله خوراک ورکوي، او بیا دوی چې ان افضل ما تداویتم به الحجامه، تاسو چې کوم علاجونه استعمالوئ کنه د مرضونو دپاره، نو په دې کې غوره علاج چې دغه حجامه ده. یو روایت کې راځي چې او هو من امثل، یم دقه روایت کې دی، وایي چې یا رسول الله سلم داسې ویلي چې هو من امثل دوائکم، ستاسو په دوایانو کې ښه دوایي دا ده. ها حجامه عام طور سره دا فایده منه ده، خو زه درته هغه ځایونه ښیم چې د کومو ځایونو نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده. او دا ځایونه یعنی په حجامه کې ټول نه غوره چې دینه وینه ویستی شي، هغه کوم ځایونه یو څو ځایونه دي. انس بن مالک رضی الله عنه وایي، او دا حدیث امام ابو داود امام ترمذی راوړی دی، ان النبي صلى الله عليه وسلم احتجم ثلاثا، رسول صلى الله عليه وسلم دري بيري حجامة كده، وفي الأخدعين والكاهل، في الأخدعين والكاهل. الأخدعين دا عربي كده دا سرت دا ويختي دا رقوني جي بكتري دي زينة توي دا بالكو دي ولي سرنش دي دي تا أخدعين ولكيكي د دې ځینه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې دواړو طرفونو، دې ځینه او دې ځینه. فایده دې کې دا ده، لکه امام ابن القیم او نورو علماو بلیکل کړي دي، هغه دا چې د دې ځینه چې کله وینه وځي، نو د دې سره الله ښه کوي هغه بیماریانې چې هغه د سر سره تعلق ساتي، د مخ سره، د غاښونو بیماري، د غوږونو، د سترګو، د پوزې، د مرۍ، ځکه چې دا یو مرکزي ځای دی دغه ځای. او دې ځینې چې انسان کله حجامو کې وینه وباسي، نو رب العالمین ولا شفا ورکوي د دې مرضونو نه. والکاهل، او د کاهل نه وینه ویستې وه، کاهل د ولو د منځ ته وایي، د ولو د منځ نه دی، د دې ځینه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې وه، ځکه چې دا خاص او مین زیدی دا دو زینه شو. جابر رضی اللہ عنہ ویچه ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتجم على وریکیه من وث ان کان به، او دا روایت امام ابو داود روڑے دی، وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل وریک باندی حجام کردی، دا وریک دی پا تون ندی برزی تاوی لکی، یا ٹوٹے و تو یا دا ٹوٹے خواوشا، د دې ځینه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده. من وث ان کان به، الوث په عربۍ کې ده د اندامونو یا د خپو لاسونو هغه در ته وایي چې داسې د هډوکې پکې مات شوی نه وي، نه د هډوکې نقصان، خو هسې پې دړي. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره حجامه کړې ده. یو بل ځای، دا درې ځایونه شو، څلورم
انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے امام ابو داود روڑے دے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتجم وهو محرم رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے احرام پا حالات کی موینے ویستے دے على ظهر القدم دخبي دشانا دخبي شا كم برا كلاندي برا لاندي خيرت هذا الدين الرسول صلى الله عليه وسلم وين ويستي دولي من وجع كان به بدي خبب دراته من دي زينم رسول صلى الله عليه وسلم وين ويستي ده سو زينه شو سلور بينزم زي رسول صلى الله عليه وسلم تي وين ويستي ده عبد الله بن عباس رضي الله عنهما روايته وإمام بخاري روايته واحتجم النبي صلى الله عليه وسلم في رأسه وهو محرم رسول صلى الله عليه وسلم ده سر نبي نبي استوى أو غدا إحرام بحالات كيو من وجع كان به بدي سر باندي بي دل راتو ده بينزو زيني چه دين رسول صلى الله عليه وسلم وين ويستوى ده لازم نرى چه تسرب ده دقا بينزو زيني وين ويستيشي بلکہ کم چی ماہیری پا دے باب کی اگو تا نور ہم زینہ معلوم ہے خدا دید پارا ملے تو جتا تا پتہ ہی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در حجامی ببارکی چاکت دی زینہ وینویستہ دیکھ شک نشتی چی در دی زینہ وینویستہ در طول نوارا تھا اگو دلتا بھائیو فائدہ ذکر کو در حجامی در پارا غور ورزی کمی ہوئی تھی بعض روایتونو که دیسی رازی چه ده میاشتی ده ولسمه نولسمه او یوشتمه ده عربی میاشوه ده هجری انگلیش نه ولسمه نولسمه یوشتمه او یورزی غوره دی ده پیر ورز او ده جمرات ورز خو دی باره که ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم نه سنری ثابت دی بارے کی صحیح حدیثونی نشتی دومرہ دا چی پا دی باندی دا صحابہ کرام عمل شتی لکا انس بن مالک رضی اللہ عنہ یو روایت رازی چاگہ دا خبرہ کڑی داوی صحابہ کرامو با چی کل حجامہ کولا مدمیاشتی یا پا واللسم یا پا نولسم او یا پا یوشتم مدا غور ورزی دا حجامی دا پارا دی دا مطلب نہیں چی نور ورزو کی حجامہ اگر نکی خدا غور ورزی دی واللسمة نلسمة أو يوشتم دا غور ورزيدي أو دي سر يعني ما بخبر سوسو بيري كري دي سر دا بدن دا سپكشي دا غويني چه سرمل لاندي أو آغا جامشيوي أو ديرشيوي نردي سر آغي كي كمي رش او دا وینه چی کمشنو دا بدن دا خ چاق او چو بندش او زکا یعنی چی کم سڑه طاقتوری او بدن خی دل پکار دا چی وقت پوخ وینه مورکی دا مریضانو لا او دا ایخ پل اندازه چی دوم را وقتی او پیر ورکول پکاری او دا کسان حجامه حجامه دا مطمئن چی آرامی عشقاو دیم خپل وقتو نی آخر تنگی بس لیر پکار چی مریض لچی توینه ورکی اللہ در اجر درکی او دا بدن چی دا وینه وزی نوی وینه جوڑه شی تازه دا بدن دا غی سر خبر آبر شی او سستی دا بدن نا اگا وزی نو پا دی که بخل پا دی که بخل مکو او دا ختمی گی نا یعنی که سڑه دا وچی زیتی او دراب وینه و باسم دا خوزما دا بدن نوینه کم شو یو ڈراب کمشو نیچی بیا بل یو ڈراب پر کوا بلتی بلا کمشو زمان سپاتی شو نا دا وینا چی تا دا بدن نا اوباس ورکے پا دی که رب العالمین استاو بدن کی برکتا چی و دی سر دا وینا چلیگی او نرو بشی او دا دی وینا دا چلی دو اگا گردش شی دی دا دی اگا تیش شی نو بدن و سر خبر آبر شی دا اللہ پا توفیق سر درشان دا حجامه دا چی دا سرمن لان دی وینه دا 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 رگونم نده دا وینه دی رشی دی بدن که دا غیز الاسا پا سر در لازی پا سر باندی بوج پا ملا باندی در پا خپو در پا لاس در ندی که رب ریزت چی دی شفا اگه اچه ولی ده
اکلی سړی ما خو حجاب وکړ زه خنه شو ما حجاب وکړ زه خنه شو دا خو تقدیر کې باندې لیکلی شوی ته ښه شي تیر شوي پیر موږ دا خبره کړې وه چې کله داسې وشي چې سړی دوایي استعمال کړي الله ورته شفا ورنه کړي نو دا لازم نه ده چې بس ته به چې په کوم نیت ته څه شی وخوړ او ته علاج کړې بس ته به یو پاکه ټیم ښه کېږي او څنګه چې ته غواړې هغه شان به ښه کېږي نه داسې نه ده خو دې باره کې حجامې باره کې هغه دا دي چې دا سنت طریقه ده او د نږدې وخت پورې د علماو به دا خبره بیانوله دا کوم عوام چې داسې د دې دین نه لرې دي او خصوصا د دې انګریزانو نه متاثرې دي هغوی به نه دا اوس نو داسې علاج شو او داسې خو چې اوس انګریزان ووایي چې دا ډېر ښه علاج دی او خصوصا هغه کسان یې کوي چې هغه په لوبو کې د هغوی برخې دي هغوی دا حجامې کوي هغوی ته پته چې دا ډېره فایده منې دې سره دا بدن ښه کېږي نو اوس هغه کسان هم وایي واوي دا ډېر فایده مند دی ولې فایده مند دی وایي انګریزان وایي چې فایده مند دی په تندر دې ولګي انګریزان زموږ د انګریزانو سره څه کار دی رسول صلی الله علیه وسلم کړې ده او هغه ویلي چې دا ستاسو په علاجونو کې غوره علاج دی زموږ په ایمان دی او د دې شي عربي ګوره د پوخانه کوي داسې نوی علاج دی پوخانه د رسول صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې دا علاج په عربو کې به روان او اوس یې پورې کېږي